دا دې د شاتو د مچو یو کلاسروم چرته چې دوی ته سبق نه بلکې دوی ته ټریننګ ورکړی کیږي. په سرکټ کې ناستې دغه د شاتو مچۍ به د خپل ټریننګ نه مکمل کېدو نه پس ته یو ډیجیټل سینسر کار کوي. یو داسې ډیجیټل سینسر چې د هغې په مدد سره به چې څومره هم د ماکخیز مواد دي یا چې کوم ډرګز دي هغه به ډیټکټ کیږي. که مونږ سوچ وکړو نو زموږ ذهن دا خبره بیخي نه مني، ځکه چې د شاتو یو معمولي او وړه شاندې مچۍ به څنګه دغه ایکسپلوسو ډیوایس یا دغه ډرګز ډیټکټ کوي. کله چې دا مچۍ ډرګز یا باروټ ډیټکټ کوي نو هغې نه پس به دا خپلې سیګنلې مونږ انسانانو ته هم راکوي. خو دا یو حقیقت دی او دا بالکل ممکن دی. ملګرو، د دې ټریننګ آغاز د ټولو ناول د مچو د ګبین نه کیږي، چرته چې یو خاص قسم ډیوایس د دې مقصد دپاره استعمالیږي او هلته کې د ټولو ناول د مچو سلیکشن کیږي. کله چې دا مچۍ په دې ډیوایس کې راجمع کړی شي نو هغې نه پس دا بیا لیبارټۍ ته راوړي چرته نه چې د هغوی پراپر ټریننګ شروع شي. دا مچۍ چې کله د ګبین نه راجدا شي نو دا ډېرې زیاتې غصه وي او دا ډېر زیات شور کوي. په دې وجه باندې دا یو فرج کې کیښودلې شي چې دا لږ یخې شي او د دې چې کم مومنټ دی دا هم لږ کم شي. د یخېدو د مرحلې نه پس دا مچۍ د لاسونو په مدد سره په یو خاص قسم هارنس کې وتړلې شي چرته چې هغوی الوتې خو نه شي، خو ولې د دې مخونه کولو وي. د دې نه پس دا مچۍ د دیرشو سیکنډو دپاره په دې هارنس کې پرېښودلې شي، په دې وجه باندې چې د دې مچو کوم عادتونه دي هغه په دې نوي ماحول کې ایډجسټ شي. یو یو د شاتو مچۍ د لاسونو په مدد سره په دغه هارنس کې تړل دا ځان له ډېر زیات لیندي او ډېر اوږد کار دی، خو ولې داسې لیبارټۍ هم شته چرته چې دغه کار د مشین په ذریعه باندې هم کیږي. پر روانو دوو ورځو کې به دې مچو له ټریننګ ورکړی کیږي او دا ټریننګ به بیخي هماغه شان دی ورکړي څنګه چې سپیلا د ایکسپلوسیو ډیوایس یا د ډرګز ټریننګ ورکړی کیږي. د سپو په شان د شاتو د مچو هم د سپیګمو د بوی چې کم طاقت دی نو دا ډېر زیات تیز وي او دا دواړه خپل ټارګیټ د میلیونو د فاصلې نه هم بوی کولی شي. کله چې سپیلا د ډرګز یا د ایکسپلوسیو ټریننګ ورکوي نو په بچپن کې د دوی په سپیګمو کې دغه ډرګز یا چې کوم ایکسپلوسیو دي نو دا ورته بوی کوي. کله چې دغه سپی ډرګز یا ایکسپلوسو وغیرہ بوی کی نو هغې نه پس د انعام په طور دغه سپیلا خوراک ورکړی کیږي. په ټریننګ کې د دې خبرې پوره پوره خیال ساتلی شي چې څو پورې سپی دغه ډرګز وغیرہ نه وي بوی کړی نو هغې نه مخکې دغه سپیلا هیڅ قسمه خوراک نه ورکوي. او دغه شان په مزه مزه اخر کار سپی ته هم پتو لګي چې څو پورې هغه ډرګز وغیرہ بوی کړی نه وي نو هغې پورې هغه له هیڅ قسمه خوراک نه ملاویږي. د سپو د دغه سایکالوجي د استعمال نه پس اوس په ایرپورټونو کې هم د سپو په مدد سره د ایکسپلوسو ډیډکشن کیږي. کله چې هم په یو بیگ کې ډرګز یا ایکسپلوسو ډیوایس وغیرہ موجود وي نو د دې د بوی کولو نه پس دا سپی چې دی نو دا خپله جمع روباسي چې هغې نه پس مالک د انعام په طور باندې د سپیله خوراک ورکړي. او که چېرته په دغه بیگ کې ډرګز وغیرہ نه وي موجود نو هغې نه پس د سپی چې کوم مالک دی هغه د سپی ته په سپیګمو کې ډرګز وغیرہ بوی کړي او هغې نه پس د انعام په طور دغه سپیله خوراک ورکړي شي. خو د شاتو مچۍ به دا کار څنګه کوي او دا به انسانانو ته څنګه وایي چې ما اوس ډرګز وغیرہ بوی کړی دي؟ څنګه چې تاسو ته پته ده چې د شاتو مچۍ په ګلونو باندې کینی او کله چې په دې مچۍ باندې د ګلونو بوی لګي نو دا په دې ګلونو باندې کینی او خپله ژبه بهر ته راوباسي. د دې مچۍ دا ژبه د سټا په شان کار کوي او د دې ژبې په ذریعه باندې د غرس چې دی نو دا خپل ځان طرف ته راکاږي. د ګلونو د بوی کولو نه پس مچۍ چې کله خپله ژبه بهر ته راوباسي نو د دې دا عادت بدلول دومره مشکل کار هم نه و. د ټریننګ په دوران کې کومې مچۍ چې په هارنس کې تړلې شي وي په هغې کې چې کومې مچۍ ستړې شي نو په هغې کې بیا شارټ لیسټنګ شروع شي. د شارټ لیسټنګ لپاره په یو کاټن باندې خوږې اوبه واچولې شي او هغې نه پس دا کاټن مچو ته مخې ته کیښودلې شي. چې کومې مچۍ په اوبو څښلو کې غرضي وي نو هغې نه پس دغه مچۍ خپلې ژبې بهر ته راوباسي. دا هغه پوینټ وي چېرته چې په دې مچو کې شارټ ټیسټنګ وشي او هغې نه پس چې د ټریننګ لپاره نیکسټ فیز ته ولیږي. اوس چې کومې مچۍ شارټ لیسټ شوي وي نو هغې ته په سپیګمو کې د شپږو سیکنډو دپاره د ډرګز دوړه بوی کړی شي. د دې نه پس صرف د دریو سیکنډو دپاره په کاټن کې چې کومې خوږې اوبه دي هغه ورته مخې ته کیښودلی شي. دا پروسس د یو اټومیټک مشین په ذریعه باندې روان وي او په یو څو ګنټو کې د شاتو دغه مچۍ ټرین شي. دې مچو ته اوس پته لګېږي چې د ډرګز د سپین کېدو نه پس فوراً موږ ته خوږې اوبه ملاویږي. په دې وجه باندې هغوی خپلې ژبې بهر ته راوباسي او اوس د دې مچو ټریننګ په مکمل طور باندې کمپلیټ شي. دې نه پس دا د هارنس ته راوباسي او په یو کولو کنټینر کې آزادې پرېښودلی شي او دې نه پس چې کومې نوې مچۍ دي نو د هغوی ټریننګ شروع شي. تاسو ته دې دا خبره یاد دی چې د مچو دا کم ټریننګ چې دی نو دا په ایکسپلوسو پاوډر یا په نارکاټکس باندې هم ورکړی کېدای شي. په دې کې مسله دا ده چې د مچو دغه خاص قسم ریسپانس خو انسان خو به په مایکروسکوپ کې هم وګوري، خو ولې په ایرپورټ یا داسې په حساس ادارو کې داسې پریکټیکل کول ډېر زیات
ناممکن دی. د دې لپاره سر داسې حل پکار دی چې کله مچۍ دغه اسپوسو وغیره سمیل کړي نو پکار دی چې دا د یو مشین په ذریعه باندې هم ټیټک شي. د دې ډېرې طریقې کیدی شي او د ټولو نه ښه طریقه چې ده نو هغه ویډیو پروسیسنګ ده. بالکل جناب، د شاتو مچۍ په یو هارنس کې وتړلی شي او هغې نه پس دا په یو مونیټرنګ ډیوایس کې واچولی شي. په دې ډیوایس کې لګېدلې مایکرو کیمرې د مچو د ژبې د اے آی ویډیو پروسیسنګ په ذریعه باندې ډیډک کوي او د هغې نه پس دا سیګنل په سکرین کې د الارم په طور باندې ډسپلی کیږي او د دې نه پس دا مشین دې مچو ته د انعام په طور باندې هغه خو کټن مخې ته کیږدي. د مایکرو کیمرو نه علاوه د یو انفراریډ لایټ په ذریعه باندې هم د مچو د ریئکشن ریکارډ کیدی شي. دا انفراریډ د مچو مخې ته داسې فټ کړي شي چې کله هم مچۍ خپله جمعه بهر در وباسي نو په انفراریډ چې کومه رڼا لګي نو هغه بیا لږه ډیم شي او په دې طریقې سره د سینسر لایټ ته دا پته لګي چې د مچو ژبه په کوم وخت کې بهر ده. او هم په دې طریقه باندې شپږ دېرش د شاتو مچۍ په یو مشین کې واچولی شي او د دې نه پس چې د سیکورټي کم سټاف دی نو د مسافرو بیګ ته دغه مشین د شپږو سیکنډو دپاره ونیسي. که چېرته په دغه بیګ کې ډرګز یا اکسپلوسو موجود وي نو هغې نه پس په سکرین باندې دغه الارم لایټونه آن شي. د سپو او د شاتو د مچو د بوی چې کم طاقت دی که په دې باندې کمپیریزن وکړی شي نو په دې کې ډېر زیات فرق مخې ته راغلی دی. کم ټریننګ چې سپو له ورکړی کیږي نو په هغې کې تقریبا کلونه لګي خو ولې مچو له چې کم ټریننګ ورکړی کیږي نو په هغې کې صرف او صرف یو څو ګنټې لګي. یوازې دا نه بلکې د سپو په مقابله کې چې مچو له کم ټریننګ ورکړی کیږي نو په هغې باندې خرچه هم کمه راځي. د دې نه علاوه په ځینو ځینو کې د سپي استعمال بیخي ناممکن وي. لکه که فرض کو په ځمکه کې د لینډ ماینز وغیره سرچ کول وي نو هغه د سپي په مدد سره ځکه نشي کېدی ځکه چې په دې باندې معمولي هم وزن راشي نو هغې سره دې کې دمکه هم کیدی شي. نو ظاهره ده چې د سپي په مدد سره داسې کارونه ناممکن دي. د دې کار دپاره چې کومې ټرین مچۍ دي نو هغه په دغه کلو میدان کې پرېښودلی شي او د ډرون په مدد سره په هغې باندې نگراني کیږي او که دا مچۍ چېرته هم اکسپلوسو وغیره سمیل کړي نو بیا دا مچۍ د هغې د پاسه تاویږي راتاویږي په دې غرض چې اوس به دوی ته خوږې اوبه میلاو شي. د مچو دغه ریئکشن د ډرون کیمرو په مدد سره لایف کتلی کیږي او د دې نه پس اکسپرټ هغه ځای ته لاړ شي او مچو له د انعام په طور باندې خوږې اوبه ورکړي. د دې نه پس د لینډ ماینز کودی شروع کړي او لینډ ماینز ناکاره کړي. یوازې د سپي یا د شاتو د مچو نه دغه کار نه دی اغوستی شوی بلکې په ملیټري اپریشنو کې د مختلفو ځناورو نه هم دغه کار اغوستی شوی دی. ملګرو، زما دا ویډیو که چېرې ستاسو خوښه شوي نو د خپلو ملګرو سره ضرور شامله کړئ.